ادب با مولا اعظم اول حکمران تکیہ خان تشریف روڑی او شار وزیرا جی بچا سلامت او پدی علاقہ میں چکر نہیں دے والی آج چکر ہوا جی بچا سلامت زما دے یا سونا غریب شوی دا ما سونا غٹ او دا عزت را کو زم ما نم سے پکائی سو لہو کما بچا سلامت زما خ پہو شوی ساری دل او نو سپاہی تی ساری دے شی دلتای ما ول ټول سلبیان تختکل صاحباس ته زمان نه وزیري او زپدي خوشالۍ کې تر د مهمخ برونه دوانه ز تر در کوم یو د سرو دی یو د کولې دی دا دوانه ستا شو نواجی سره بچا سلامت تیار کریں تاسو په تشریف کې چا سلامت مو حاضر ډیر اعلی سلامت وکم کوي وزیر خاص چغي تسلی چا سلامت د کیدړه دا چغي ولي وای سلامت دا وګړي فوران د خورا بس وګړیس بچا سلامت څنګه ستاسو وکمي ای او نو وزیر سلامت حکم کوي دا خراس کا دا هر خبر اټول کوي ای دا پخپلم چې وای غریبانو ته مو ورکړ او مونږ را مو ورکړ او مرچ کې بچا سلامت پتن ضروري او کم کړل دي ګرم خوراک نه کوي او ابو ته زمون څه کار چې مونږ خوراک ورکړو او نو پخپل بچا ته خوراک پیدا کړو با ملاحظہ مول حکمران تشریف روڑی ہو شیا تشریف کیے تشریف کیے بچا سلامت حکم تا پهنون گیدران تا خوراک رسول سلامت ما ټولو گیدران تا خوراک رسول تخلیا بچا سلامت حکم کول تا گیدران نن بیا وای چې وای چا سلامت دا سره تخلیا نن د دوی یخنی کی فورن دیدیلا د بسترو مند بس اوکلی شي جی بچا سلامت استا سوکم پسر سترګو تخلیا پاتې بسترو خبر کا اور ټول مون کر ویسې جګ چې مون پکار د مون ضرورت ته پخپل ورته او شي او ګیدانا نه وي بسترو ضرورت اجت نشته او کم کل گنجی ته زمون ټول پیدا پیدا نو پوي اوا ته ودا غره خبرې کو او انا په چل ول کې دا مال دولت وو تاسو حکم بسر سترګو پاس اس چغی موع سنن سان زا مخی چوم جی با
بچا سلامت وکم تا پرون گیداران تا بستر انتظام کړو بچا سلامت شپ ما ورته انتظام کړو گیداران بیا ول چغ وای احمد د دینه به تاسو کول وزیرا واشا تاسو ته وکړې شي او نو بچا سلامت ته بزو سه او نو دنه خو ارسه ما ویول او می خوړل دا خو بوسم خپل اعتماد کيم اغسل پکاري دا قسم کوم کل گنجې درنه چې خبر وته نن بل شان کو زیرا تا د جدران نه تپوس وکړه او بچا سلامت ما تپوس وکړه ای سویل وای او بچا سلامت هغه ستاسو شکریا ده کې او دا چې غوې روزانه وي ته خوشاله نه ډیراله ډیراله هغه دریم غر چې ښکاری هغه ستاسو شو زم د ویډیو مقصد سو کار وکول دا به زه هم سره هغه تاسو سره شریک کړم کوم ویډیو مخه شې نو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ